ساکال په مکه کې د حج په مراسمو کې په میلیونونو کسان له سختې ګرمۍ سره مخ مخ شول د هغوی ډېرې ولوبې د لوپسلګونو کسان په سختې ګرمۍ کې تر زیات واټن مهلو ورس تا مړ شول د سعودي عربستان چارواکي وايي چې زیاتره امر شوو کسانو د حج په مراسمو کې د ګډون رسمي اجازه ندرلو ده بينما بلغ عدد الوفيات 1301 فداسه حال کې چې د مړو شمېر 1270 ته رسیدلې هغه ته د خدای مغفرت وکړي درياته اصلونه قانوني اجازه نه درلوده هغه کسان چې د غدي فاصله په ترڅ کې دا عوامل تر غیظ لاندې راغلي او په سرل مرګ یو او سرپنای نه درلوده سم بالله مؤا په د هر ډول کې شپږ سوه اشرې ته حجان د مصر وو په قاهره کې چارواکو د شپاړې سفرې خدمات وړاندې کوونکو ادارو څخه جوازونه اخیستي دي او پر هغوی تور د چي د اجازه پراتی سعودي عربستان ته د زیارت کوونکو د سفر پترڅ کې مرسته کوي زیارت کوونکو باید د حج زنګړی ویزا تر لاسکړي خو یو شمیر خلک د پیسو د سپماپ موخه د سیاحت په ویزه د حج لنډو مراسم وتورځي خو د غزیارت غز کوونکو د اخراج او نور ننګونو سره مخ مخوي د بیلګې د وډې د حج رسمي تاسيات او سہولتونو ترلاسه نه لري چې په دې کې یو غذایونه لکه ایر کنډیشنرونه کې خېمی او سرویسونه هم شامل دي د حج مراسم په ترڅ کې وخت نه وخت د مرګونی ټیل ماټیل او باغانوبې خام رامنځته شيوي دي خو څېړونکو وایي چې د اقلیم د بدلون له کبله د ګرمۍ له ژفې څخه د زیارت کوونکو د مړینې خطر مخفور زیاتی دی دی پر سعودي عربستان باندې د زیارتکونکو د خوندې ساتلو لپاره د لاریو اقداماتو غو کم کیږي